بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی واجب الاحترام حضرات مسلمانان و دوستانو، یقیناً آخرنے زمانہ دا او ہر طرف تا فتنے دا پا عروج باندے دے، او خصوصاً پا ملک پاکستان کی دا الہاد دا فتنہ دا ډیر زیات پا عروج باندے روان دا، خصوصاً زمون دا علماء کرام و طلباء کرام و پا خپل مابین کی کم فرقواریت او کم آپس کی کم اختلافات دے، نمونگ تا پکار دے چھ باید دغه اختلافات دا اختلافات تر حد وساتو، دین خلاف جوړ نکو، او کم مسئلہ چھ علمی وی اغه مسئلہ مونگا علمی دغه میدان کے حل کو، اغینا شر جوړول، فساد جوړول، یو بل بند دا کفر فتوی لگول، دین با مونگا اجتناب کو۔ لکه سنگا چھ زمونگا باس پنچ پریان ملگری اغه حد ندیر زیاد تجاوز کوی، لکه زمونگا با ورسر مثال پا طور باندی پا مسئلہ دا حیات النبی کے با اختلاف وی، سماع الموتا کی بہ اختلاف، یا دغشان دی پا وسیلہ کی بہ اختلاف، لیکن دا دسی مسائل نہ دے چی انسان دے اسلام دے دائرے نہ پدی سر باہر کی گی۔ ٹول پنچ پریانو ملگرو تا ہم وائم چی دا علمی اختلافات علمی میدان پوری وساتے، او راشی زمونگا خوالا یا مون بدر شو علمی دغه میدان کی دا کتابونو پا بنیاد باندی، دا تفاسیرو پا بنیاد باندی، دا احادیثو دا شروحاتو پا بنیاد باندی، او بہترین حل د امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ دغه مذهب پدی باندې به فیصله وکړي۔ د امام صاحب کتابونه هم موجود دي، هغه وضاحت کوون کی د دیوبندیت او د پنچپریت او د بریلویت او د غیر مقلدیت نه مخکینه خلک هم موجود دي، راشي په دغه مذهب د امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ الله باندې اتفاق او اتحاد وکړو۔ او دغه خبره زمونږ بعض علما کرام ډیر زیات غیر سنجیده خبرې کوي، او بعض علما کرام سره د علم خواندان کې دونه پس دیو غیر سنجیدہ حرکتونه کوي، د ماشومان عادتونه کوي، او یو انسان تذلیل او توهین او غیر رسوائی او غیر وسله شکنی کوي، دا نه د پکار مونږ ته، بلکې کم یو انسان هم د قران او د حدیث د پاره خدمت کوي، نه خو دی د چا د اجازت ته محتاج دی، او نه دی په دې ټیم کې چې دی کله پخپله پوهی، یو خو داسې یو انسان پوه نه وي او نه پوهیږي، چې کله دی پوهی بیا چاته د دې ضرورت نه وي، بلکې بس کله په دغه میدان کې دی وځو د دین اسلام خدمت دی وکی۔ ټول ملګرو ته وایم چې په دې وخت کې ټول دغه آپس کې اختلاف چې د بریلویانو د پنچپریانو دا ټول ته یو کېدل او د الحاد خلاف کار کول دا ډیر زیات ضروری ده۔ ټول مسلمانانو ته درخواست دی چې خپل دغه اختلافات لږ سیر ته کېږدئ، دغه فروعي کم اختلافات چې دي او کم زمونږ اصل دشمن چې دي، چې هغه زمونږ د عقاید، زمونږ د اسلام، زمونږ د دین، زمونږ د مذهب، زمونږ د پیغمبر او زمونږ د الله رب العالمین دشمن چې دی، الحاد ملحدین چې کوم دی، راشي هغه خلاف به ټول یو شو او یو قوت، یو طاقت او یو آواز جوړ شو هغه خلاف په دغه میدان کې کار وکړو۔ الله رب العالمین د ټولو مسلمانانو ته د کافرانو خلاف او دغه شانې د ملحدینو خلاف الله رب العالمین د ټولو مسلمانانو ته یو کېدو توفیق ورکړي۔